السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته درنو دوستانو نن د هیواد سمسورتیا او د آبادی ورځ ده او زمونږ تر څنګ دغه ستر کاروان دغه مشران دغه ځوانان او کاروان خو لا وړوکی دی ان شاء الله تعالی لا به نور غټیږي لا به نور پراخیږي نن هم د نیلګو د کرلو اشر دی او د اشر په ترڅ کې د ننګرهار ولایت د رودات ولسوالۍ د پیوی کنډو په روغتون کې خوشبختانه چې د ډلې ډلې خلک د رودات ولسوالۍ څخه د هسکې مینې ولسوالۍ څخه را روان دي ځوانان را روان دي مشران را روان دي او ان شاء الله تعالی نن به دلته په سلګونه نیلګي د یو ستر ولسي اشر په ترڅ کې به یې کړو د ګران هیواد د زرغونتیا دپاره د آبادۍ دپاره د ترقۍ دپاره انشاءالله تعالی د موږ سره وسئ زموږ دغه اشر وڅارئ نور ځوانان به هم راځي نور مشران به هم راځي تر څنګ به یې قومي مشران هم موږ سره د مودو مودو راهیسې مې همدغه ارمان و چې په خپل هیواد کې په خپلو لاسونو باندې نیلګي وکړو شینې کې شینې کړو زرغونې کړو او ښکلې کړو نو زموږ سره وسئ او ویډیو تر اخیره وګورئ مننه بسم الله الرحمن الرحیم زبا خپل خبرې یو حدیث شریف پیل کړم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی څوک چې نیالګی وکړي او هغه میوه ونیسي نو الله جلاله به تاسو ته د بوټي چې څومره میوه نیولي هماغومره اجرونه درکوي قدرمنو لکه څرنګه چې موږ د بوټو د کرلو پروګرام نیالګیو کرلو پروګرام شروع شوی دی موږ تیره هفته د چپرهار او د پچیرګام ولسوالۍ ته تللي وو او نن عملاً تاسو ګورئ موږ د روداتو پیوی ډیش ته راغلي وو دا هغه بوټي دي چې کوم بوټو تاسو موږ سره مرسته کړې انشاءالله تاسو سل فیصده مطمئن اوسئ چې ستاسو مرستې به موږ تر مستحقو خلکو پورې وړو بسم الله الرحمن الرحیم دا هر څه نه مخکې د شینوارو اصلاحي ټولنې د پیوی کنډاو د روغتون محترمو ډاکټر صاحبانو د روداتو د مختلفو کریو ډیرو شملورو قومي مشرانو ځوانانو او بالخصوص د کلی میرجی د ځوانانو ټولنې قدرمنو ځوانانو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته خبرې زمونږ مشر وکړې زه به ډېرې خبرې نه کوم خو فقط هغه چانه د زه د کومې مننه کوم چې دغه برنامه یې دلته را جوړه کړه چې هغه د شینوارو اصلاحي ټولنه وه او هغه کسانو نه د زړه د کومې مننه کوم چې هغوی د دغې ټولنې سره د دغه د ونو په برابرولو کې مرسته کړې ده او همدارنګه د دغه ځوانانو سپین ږیرو نه د زړه د کومې مننه کوم چې دوی راغله او موږ سره په دې برنامه کې برخه واخیسته په ټولو خلکو باندې غږ کوم چې خپله نه پوهیږئ د روداتو ولسوالۍ د ځوانانو د سپین ږیرو د تعلیم یافته کشر او بالخصوص د ډاکټر صاحبانو نه زده کړئ هر سړی د خپلې منطقې په دغه موسم کې په شنو ونو باندې سمسوري کا د ټولو د راتګ نه زړه کې مننه کوم کور مدان خوشاله اوس مننه مننه نو ډاکټر صاحب رحم الله امین لومړی ترې د زړه د تله مننه کوم او بیا د دې یو لنډ پیغام راخلو بسم الله الرحمن الرحیم د هر څه د مخه د شینوارو اصلاحي ټولنې ټولو قدرمنو ملګرو ته ښه راغلاس ویم او ډیر زیات قدردانی کوو یعنی یقین وکړه چې موږ کې داسې یو بل لکم احساس را پیدا کړی دی خلکو او الله جل جلاله دې وکړي چې دغه کار چې کوم دی روان کړی او دغه قافله په ټول افغانستان کې روانه شي واقعا چې یو ډیر ستر کار دی پروسه کال هم موږ دلته په همدغه ځای کې وشر ترسره کړو چې هغه نتیجه ان شاء الله په سلو کې 80% مثبت و نو په هماغه اساس موږ کولای شو چې سږ کال دغه یو پر لس چنده نورم پرمختګ وکړو پروسه کال د شینوارو اصلاحي ټولنه په د شینوارو سره په همجوار ولسوالۍ او کفالیت کول سکه ان شاء الله د خوګیانو او غام او فچیر دی ول سوال او تور رسید ان شاء الله که هم دغه سیس مونږ د دې دوه ملاتړ او همغږي موجود وي ان شاء الله پر راتلونکي کوم مونږ نشدې ولایتونه سره کور کو مننه کوم ته کور ودان هر کله دراشي او مونږ دلته ان شاء الله په خدمت کیو ډیر مننه عادل خان شنواله د عمر کې معلومه خبر راچی او کار کیږي دی او فکر او نظر او د احساس ته مخ کیږي کله مریض خو مول نه خو چې کله ز خبر شوم چې دا سنند پیرودادر پیوی پر وختون کې مونږ دغه سیس شنواله سټریټ ول خو نه مونږ ور دغه د تیر کال پر تر باندې نلګي به نه نالکو یو ستر شرط سره کو نو هغه چې بس هغه مرسته می دغه فکر او دغه هر د شاته ورزول یره ما چې پدې کې زګړونو کوم د مال پر رسیدي نو یقین کړئ چې احساس ما تر هغه نه غدر د وغه کوم دغه جسمه او غزما ذهن مکمل لا یعنی خپل احساس د بيسترین را پاسول او دلته راغلی بالکل ډیره مننه سلام علیکم سلام علیکم
تاسو یقین وکړی چې زه نن ډیر زیات خوشاله یم، ځکه مونږ دغه د ځوانانو جذبه چې ګورو، د مشرانو جذبه چې ګورو، همدغسې د ډاکټر صاحبانو دغه تیر کال د خواري نتیجه چې ګورو، نو ډیر زیات خوشاله یم. او په دغه برنامې په ترتیبولو کې که څه هم عادل صاحب یادونه وکړه، خو زه د ډاکټر صاحب امین څخه ډیر زیاته مننه کوم، ځکه چې په واقعیت کې د رودات ولسوالۍ دپاره ډیرې زیاتې منډې ترړې والې، او مونږ سره یې په دغه برنامه کې یعنی مونږ نه 50% بوج کم کړی، ځکه مونږ که نورو ځایونو کې برنامه کړو مونږ سره ډیر تشویشونه وي چې دا به څنګه وي، هغه مسله به څنګه وي. خو مونږ چې د پی وی ډی ایچ کې کومه برنامه وه مونږ سره هیڅ تشویش نه و، ځکه مونږ وایي چې رور شته دی، همدغسې په څنګ کې ورسره زموږ رفیع الله کلیوال هم الی زلې کړې وي. نو د ټولو نه ډیره زیاته مننه کوم، او هغه خلک چې دا اوس فعلاً مونږ ګوري، زه هغوی ته دا یو پیغام ورکوم چې راځئ دا خپل هیواد په خپله جوړ کړو، او یو نیالګی د ځان لپاره او یو د خپل هیواد لپاره وکړو، خو صرف کرل نه، باید د دې ساتنه او حفاظت وکړو. السلام علیکم ورحمت الله. ټولو مینوالو ته سلامونه احترامات. بس دا نه ملن د پی وی پی ډیچ کی د بوټو کې نومونو یو ستر شر روان دی، روداتو د ټولو ولسونو او مشرانو څخه ډېره مننه چې په دغه ستر کمپین کې برخه واخیسته. دغه دی عملاً لګیا یو او بوټی به کېنو ما د انتظار صاحب هم ډېره مننه، رحمان ګل انتظار دا چینل گراتا کری ٹولنا، دا چینل گراتا کری ٹولنا، دد شنوارو اصلاحی ٹولنا، دد شنوارو اصلاحی ٹولنا، دا چینل گراتا کری ٹولنا، دا چینل گراتا کری ٹولنا، دد شنوارو اصلاحی ٹولنا، دد شنوارو اصلاحی ٹولنا، د صداقت رختن ولی تړون دے، د آبادی او خیرازی تړون دے، د صداقت رختن ولی تړون دے، د آبادی او خیرازی تړون دے، مینا په هر لور خاره وی ټولنا، مینا په هر لور خاره یعنی خلق مطمئن شي چې دوی نلګو ته اوبه رسیږي، السلام علیکم. څنګه چل انجینر صاحب نیلګي خو دې نال کړه؟ نو تا خو به ډېر نیلګي نال کړي، نن چې دغسې یو اشر او یو عام المنفعه ځیکي او خدمت ته راوتلی، د هغه رضاکارۍ کارډ دې په غاړه کې اچولی دی، نو هغه خپل احساس دی شریک کړه. مننه. په لومړي قدم کې د شینوارو د اصلاحي ټولنې څخه مننه کوو چې دغه احساس یې د روداتو ځوانانو ته هم ورکړه. څرنګه چې زموږ استاسو په ژوند کې زراعت یو مهم سکتور دی، چې زموږ استاسو ټول چارې په زراعت روانې دي، همدارنګه انسانان، حیوانات، ټولې کارخانې زموږ استاسو په زراعت چلیږي، نو ټولو ځوانانو څخه مې هیله دا ده چې زراعت ته توجه وکړي. ډیره مننه.